متأخر أو جماعت إسلامي غير مشهور مشاران تي كل زمان سر بدي كي ولاد زدا فيديو رزيا تا شكريا دا كوم كي أبوي زمان سر بدي سهالات كي نه كي من سر ولاد دي زمان دبارة آواز وجد كده دي أو من سر عدالت جندي سمرة مجبري سي دي أها من سر رازي زدا فيديو دير شكريا دا كوم ننجي نادر گرشه وی دا دیکی دا مشتاق احمد خان خوب پورا پورا کردار و خوب پورا پورا لاسی پیشو آغی پا دغبار دا گیر شو چی اگوی زمان آواز اوچت نوی اوچت کرده نو زمان سوک زمان تا پو سوک زمان نا سوک هم نخبره دن سوک هم نخبره دن مشتاق سیب خدای دو سر دیر دیر خوب کی زمان آواز دن رو اوچت تا زمان دن رو مدد دیر خوب همت کړی دی ارسی را لیکلی دی او غاوم کو یو غاوم کوم په ویډر بارو سم دا او خپل ملان ته ورچارا تاسو به مې سپین او ستوتی دی نه او دا زمونږ کډی والیم دا او دا یو ظلم دی دا مارا بچو چاته ایسو کوم شون تاسو یې او بیا به مرا سری او بیا به خدای دې کوي چې دا ظالم موږ داسې په ګوتو راشي کنه چی ارتانی تحصیل تا نغتم جور نشی چی مونگه او چی دید تاس لگین چی مال دی کور لده زادیم سفرا و جزید تا پوسو کم چی لمانا به چی تاولی وجود یا پسری وجود دی بی گناه خایا چی دا تا پس وجود دی چی دا خلق و تاسو او مون سر بار بار جماعت اسلامی دیر هنداد کلی مون سر خلق غم رازی کلی دا زمون ملی لم راوی دی او بیاوام تا زمون سر تکلیفو س ضرورت او هغه برا له بیا بیا هم کوي مونږ په دې ډېر مطمئن د دې نه ډېر ته خوشحاله یو او ډېر په داسې لکه خپل وروڼو شانتې د خپلو بچو شانتې داسې ماته ښکاري زمونږ خو لوستو شو نو خو مونږ دوی ډېر روچت کړو پروتې روچت کړو یو مونږ سره ډېر ښه کړي زما نه بچو آواز د هغوی د ظلم او د زیاتې ټول دوی کړی دی او ډېر خلکو کړي یوازې چې هر چا خپل وس مونږ سره کړی دی خو دوی ډېر کړی دی او بیا هم کوي او مونږ ته ډېر د خدای پاک نه شکر گزار یو د وی نه مو چې یاره دوی سره یو خدای پاک د دې حجر ورکړي چې مونږ یې ډېر ښه کړي دي راسره کړه.